아자 호구 배고 그러니까 책 던지 호구 빈초 빈초 تر دا مهاله تاسو ګوري چې دغلته ځوانان خپل دا لرګي چوکۍ او دا میز دا یو که څومره موږ او تاسو عصري ولاک شه دې شیان واخلو هغې کې به دومره سکون نه وي لکه څنګه چې په دې کې د دلته کینم ونظم دلته تر دا مهاله تاسو ګوري چې دغلته ځوانان خپل د ماشومتوب دوران تر یادوي ځوانان دي لګیا دي بس ستانکزی صاحب ماشومتوب ډېر زیات مست دي بل زور ته خبره ده چې دا چې وطن حالات خو بيخي خراب دي ماشونه هم نشته وظیفې هم نشته نو موږ زه غواړم چې د هر شپې را خوند واخلم او د صبر او د کنات په سره باندې د دې په خاطر چې وظیفې نشته کارونه نشته نو د ځوانانو تمام کارونه او د ماشومانو ځینې وسایل هم د پاره ول چې خپل تفریح ترسره کړي خیر اوسې خیر اوسې استاد خیر اوسې راشه کنه راشه د سات محمد ایتالیا دا ونه تاسو وکړه ټال هم د افغاني ټولنې دود کلتور فرهنګ څخه یو ډیر مهم اصل ده راشه د فرهنګ یو برخه ده هغه نو ځوانان چې او هغه کوچنی انجونی شي په خوا به لکه تمدنونو پیشرفت نه وکړي علمي نه کوم په لرو پرتو سیمو کې به دغه سي ټالونه په اونو کې اچول کېدل او په هلکانو په توتان سندلو بیا به انجونو په ګودر کې یخول هغه به یې خوړله او خپل بنډار به یې کو تفریح به یې کوله او هلکانو به همداسې دا توتان په ویالو کې اوبو کې یخول او خوړل به نو ټال هم زموږ او تاسو د افغاني کلتور او فرهنګ یوه ډېره مهمه برخه ده. مننه خیر اوسې استاده، خوشحاله اوسې چې په دغه برخه کې تاسو پوره وضاحت ورکړه. مننه تاسو دغه ځوان هم خپل د ماشومتوب او دغه ځوان چې تاسو ګورئ دا هم خپل د ماشومتوب دور را تازه کوي. دی وایي چې کله زه په شپږ کلنۍ یا پنځه کلنۍ دور کې وم امیر شهید باغ کې دغه زانګوګانې همدارنګه امان الله خان ښارګوټي کې د مشر ورور او همدارنګه د پلار لخوا چې کله موږ هلته تفریح دپاره بول کېدو یا نو دغه ټالونو کې موږ زنګېدلو او لذت به هم ترې اخیسته پخوانی لذت لذت را تازه کوي مرکزی کور آگے ترپوت ہے دا ګلان ته سورته نور څه میلمانه هم راغلي دي راځي تاسو سره بغه میلمانه هم معرفي کو مدیر صاحب مبین خان ده داد محمد علي کوزه ده او ارشد خان ده ګوره دا جنه ده دا چې دا خو دومره خسته جره چې نره نره میده میده باران اوري کی په سر لایي کنه او دا یارام بندار کی جوړي وزته مکمل یو وخت سم سي راځي ډیر خسته وخت سم کلیکو کا کمرمن صاحب نو ډیر خو خپل کی چلته شي شودو چې دې کړي بندارې یو شاعر وایي چې ها سړی مې زړه کې دی کاڼی په اوبه کې دی لاس مې ژوند ته نه رسي ګل روان ویاله کې دی زه دومره بد هم نه یم
خله د لیمه کې د فصل پوخ په مر کې شي خون په بیلټانه کې ده ډیر لار مې کور کې نشته د عکس په کاله کې ده او واج مل تیګه شستانو مې په خله کې ده ماشاءالله ډیر لوکس او خاصه زیاده ماشاءالله خپل خدای کی چې بده کې انسانانو اوسېږي ژوند جون نخوان دوخلی د ماشومان د لوبو د هر څه سامان شته دی نه خواته بیا چې د دیوجوري سیستم د مکمل ملمنو دی خل یعنی دې طرف کورونا و نه او دې طرف شې راخسته ټول بیرته په خوانی مودرن حالت ته راځي دا وسوګره دا کټون نو دا دیره او دا مونږ د پښتانه همدا اصول همدا فرهنګ هر څه موجوده ورو دا زم خدمت کړم مهرباني بس دا اوس ته مونږ یو خاصه تبرهی زه خو د او یو ویډیو مو تاسو ته برابر کړل کچرته مو ویډیو خوشی وی دا برخه هم مونږ سره وګورئ نو خپل کمنټ خپل نظریات مونږ سره شریک کړئ او مونږ سره ملتیا وکړئ Trebuie să mă ocup de spălare, să mă ocup de spălare.